د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت پاک ذکر ہم شروع کړو. ما در تویلو چې کله نبی علیہ السلام تعالی حکم وکړ چې یا ایها المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطهر، دا آیتونه نازل شنو نبی علیہ السلام د ایمان دعوت شروع کړ. او ما وی په ښځو کې لومبی حضرت خدیجه رضی اللہ تعالی عنها مسلمانه شوه، او په بالغانو سړو کې حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ مسلمان شو، او په لکانو کې چې کم نوجوانان لکانو نو حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمان شو. حضرت علی رضی اللہ عنہ ته چې کله نبی علیہ السلام د ایمان دعوت ورکړ وې د خدای پیغمبر کړم او ما ته الله یو حکم کړی دی، یو نوی دین را کړی دی په دې قریشو کې، او دا دی چې د یو الله عبادت بکې او ما به د الله رسول منی. لومبې حضرت علی رضی اللہ عنہ لږ یو فوټې سوچ وکړ، وی دا خو نوی دین دی، دا خو مخکې دلته نو، مال لږ یو پوټی مقرا کا. وی ولې مقرا نه غواړې؟ وی پلار سره مې سلا کوم چې ابو طالب دی. نبی علیہ السلام ورته وفرمایل وی نه، دا خبره به خورې نه، که پلار د سلا نه بغیر زما ملګری کېږي خو ډېره ښه ده، زه دا غواړم چې دا خبره خوره نه شي. ما ته لا الله د دې خبرې د پوره خورولو حکم نه دی کړی، نو که پلار سره مشوره کوې نو بیا خیر دی، زما ملګرتیا مه کوه. هغه وی خیر دی، یو مقرا کا، پلار سره مشوره نه کوم خو لږ صبر راته وکړې، ډېره ښه ده. نو د شپې یې سوچ وکړو، نو سار راغی نبی علیه السلام ته کېناستو، وی ما چې کوم سوچ وکړو فکر وکړو نو ستا دا دین رښتونی ښکاري، زه ستا ملګری کېږم. نو په نوجوانانو هلکانو کې لومبی حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمان شو. په یو ځای کې نبی علیہ السلام مبارک منځ کاو، د مینا په یو میدان کې صحرا کې والی صاحب هم ورسره دی. حضور پاک د نبوت نه مخکې به هم خپل عبادت کاو، تاسو ته ما ویلي په غار حرا کې عبادت کاو، او چې کله پیغمبري میلاو شوه نو بیا به منځ کاو. علما په دې کې اختلاف کوي چې دا مونځ نبی علیہ السلام سو رکاته کړی دی او سو منځونه کړی دی. قرآن شریف کې الله فرمایي اقم الصلاة لدلوک الشمس، د شپې منځ قائم کا، او بل ځای کې راځي فسبح بحمد ربک بالعشی والابکار، سبا او بیگا دا الله یاد کدا الله منذ کا، او بل ځای کې راځي اقم الصلاة طرفی النهار وزلفا من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات، صار ما خامنذ کو د شپې منذ کا. نو بعض علما وای چې دا پنځه منذونه خو په معراج په شپه فرض شوی دی، معراج وروسته شوی دی، خو د معراج د شپې د پنځو منذونو د فرضیت نه مخکې به نبی علیه السلام منځ کاو چې کله پیغمبري میلاو شو. او په مسند د احمد ابن حنبل کې یو حدیث دی، او په مضبوط سند باندې نقل شوی دی، هغې کې داسې دی چې جبریل علیه السلام یو ځل راغی او په دې پوندې د ځمکې له یو غزار ورکړ، نو د هغې نه د اوبو چینه را پیدا شوه، اوبه را ووتې. نو وی اودس یې وکړو، ما ته یې چل وښو چې داسې به اودس کوې، او بیا راته دوه رکاته منځ وکړه، د مانځه چل یې راته وښو. دا د نبوت نه فوراً پس د معراج نه ډېر مخکې نو دس چل امراته خولې دی، او د دو رکاتو منځ چل امراته وښو. نو نبی علیه السلام به سار او مازیګر سار به دوه رکاته منځ کاو، او مازیګر به دوه رکاته منځ کاو، او د شپې به هم عبادت کاو. اوس دا د شپې عبادت او د سار دوه رکاته او د مازیګر دوه رکاته دا پې پرزو که نه؟ نو بعضې علما وایي او د پنځو منځونو نه مخکې دا پرزو، او څوک وایي چې نه پرز پینو مستحبو. نبی علیہ السلام ته اختیارو
لیکن غور ادا دا چې ویکه کنه کې نو فرض در باندې نه دی او دا معراج پشپ بیا پینځه منځونه فرض شوی دی. نو حضرت علی رضی الله عنه ورسره منځ کا نو دا پلار ابو طالب تیر شو. نو علی صاحب داسې ورپېد چې خدایه پلار به مې راته څه وای. نو آواز یې ورته وکوئ بچې دلته راشه. وی دا څه کې څه چل دی کاو کله دې په کنډو لاس کېښود او ټیټ شوې او کله به پاسې دی دام سکول. وی دا زما د تره دا زوی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خدای یو نوی دین ورکړی دی. او دی وی چې زه د خدای پیغمبر یم او ما ته خدای پاک دا حکم کړی چې دا منځ کوا او ما یو ګاړه. نو بابا د ده ملګری شوی ما تا سره مې سلا نه ده کړې خو د ده ملګرتیا مې کړې ده. ابو طالب ورته وایي ښه دې کړې دي بچی د دې تره دا زوی دې ما د ماشوموالي نه پېژندلې دی او ما ماشوم لوی کړی دی د ده مرسته کوه تا به چته دې په غلطه لاره نه بوزي په ښه لار به دې بوزي. نو چې حضور پاک دا خبرې واورېدې نو پوه شو چې کاکا جی مې جوړ مسلمانېږي. نو ورغی ابو طالب صاحب لیم د اسلام دعوت ورکړ. وی کاکا جی ته زما ترې لکه د پلار په شان او تا ماشوم لوی کړی ما له خدای یو دین را کړی دی ظاهر کې تاسو ته نوې ښکاري خو نوې نه دی. دا د ټولو پیغمبرانو هغه دین دی او دا هغه دین دی چې د ابراهیم علیه السلام دین دی او په دې دین کې د مسلمان ډېره پاک دامنی ده او د دې دین صدا ده چې زه به د خدای پیغمبر یم او الله به یوي او خدای سره به شرک نه کوي. نو کاکا جی تاله دعوت درکوم زما ملګری شه. ابو طالب ورته وایي چې نه مرگره کېږم دی نه د پلار نیکه زوړ دین نشم پرېښودی په دې واره مه خفه کېږه خو مدد به دې کوم داسې مدد به دې کوم کولاو خپل کار کوه او خپل عبادت کوه چې څوک درته رانږدې به م نه شي زه به دې پوره مرسته کوم. نو علي صاحب ډاډه شو چې ځکه بابا مې مرګری نه دی او مسلمان نه دی خو ځه زما په دې دین خوشحاله دی. او بیا د علي صاحب یو بل لور دی حضرت جعفر دام دا ابو طالب زیره اغم یوزل نبی علیہ السلام سره په مانزه ولاړو. نو ابو طالب ول آواز ورکړه ای بچی دا د سکول وی دا د تر د دیزوی مرګره شو دا د دین می قبول کړی دی وی بچی خدی کړی دی دا تر زوی دی د ماشوموالی نه ماته معلوم دی او دا دین ماته خدین ښکاری مرګره شدی به چته په غلطه لار نه بوزي. ابو طالب یو سو شیرونه ویل دی یو محمد من خیر ادیان البریت دینا وی ما تا خپتا دا چه دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دین پٹول دینونو کے بہتر دین ناو ای را تا خمالو زکا دا کور بندو چه کم ماشوم دا سر ماشوم لیشی آغا بندہ تا خمالو میں نو دے خود پلار نو دا حضور پاک ما دا تا مخ کی ویلیو نابو طالب سر ماشوم لیشوی دے دا آغا برکتونو دا روڑے دا برکت او نور برکتون آرسے و تا معلوم خو قسمت کی ایمان نو مسلمانی پا نصیب کے او پا قسمت کے نو نو پالکانو کی لنبی حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمان شو او پا زوانانو کی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لنبی مسلمان دے او حضرت ابو بکر صدیق عجیبہ دا گواری رونو دیچی سنگ نبی علیہ السلام دعوت ورکا فورا نیوی وی نور خبر براتنے کے دلائل براتنے وی دا اللہ رسولہ یو تپوس بدنکوم خورستو دلائل بنوے بس زما دوستے و زدی دلیر نیز دین پی جنم او چی تسوے زدی مرگرے خدای رنبی مسلمان کل چی حضرت ابو بکر صدیق دا مور نا پیدا کی دا نو مور وی ما دا یو غیبی سڑی و آواز ہو رید چی ابو بکر کل پیدا شو یا امت اللہ بالتحقیق ابشری بالولد العتیق اے دا خدای وینزے یقین و تحقیق سر دا خبر وارا یو پاک زوی خدای در کداغی زیر قبول کا ابو بکر وطا یاد یو پاک زوی خدای در کئی داغی زیر قبول کا اسمه فی السماء صدیق اسمان کی بدی فرشتی دا صدیق بنن بلی صدیق باوتا ہوئی و بمحمد فی الغار رفیق
او دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر با دا غار مرگری بے نو صدیق و تا دیر وجو نوائی یو وجہ دادا چی سنگ نبی علیہ السلام دعوت ورکو بی دا چونو دا چیران بی دا تپوسو دا پختنے نا بی دا سوچو دا بیچارنا فورنی پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایمان رو دے او دے وی وی دا نبو نبی علیہ السلام سر زما دا ما شمالی تعلق دو کالت حضور پاک مشور دے دا اتو دیر شو کالو چی دی مسلمان شوید دو کالا حضور پاک نا دے کشر دے اغتی مشور دو کالا وی ما یو دو واقعی لی دلے وی ما تا پتا وچی دا سی بکیے گی وی یو ذل پا یو تجارتی قافلہ کی تلے ام بہر وی واپس پا قافلہ کی را روانو نو قافلہ خو با پیادر اتلا او پا زنگلونو پا بایابانونو کی با روانو نو وی زس کار پسی دا قافلین جدا شم چرالم قافلہ را نتلے وی دیر پریشان شم چی خدای اس پس کی گی قافلہ ما نا لار لار لری دا ساروی را سر نشنا او ما تا لارم ندا معلوم وی قدرت الہی دا سے اکرل چی اوریس شو باران شو زل شو توفان شو یخنی شوڑی را زیادا او زمان چی سمر سامان واہو تول قافلہ کی را را پیدم دا سے دا یخنینا دا ہوانا او یری دم ہم چی خدای پا کم لار شم وی شپشورا باندی تیارشوان بیابان زنگل دی حیوانات شتا غلشتا ڈاکوان شتا زمرشتا وجود میں دی یخنین رپیگی باران دی سشتا سامان نشتا ساروی نشتا وی دلر زینم یو رانو لیدا ما وی چی دا رانا کم زیده دل تا بخا مخا بادی وی زکر رانا بغیر دا باده ننی خوچا باور بل کرن دا برونو قانونو چی پخوا با دی هر کلی که بی یو لور عبادی جوڑا کرن وی او پاگی که بے اور دا شپے بلاو اگی تا بے مناروے دا اور زے دا اسم چیزا منگ پا جماعت کے دا خلق منار جوڑائی دا اصل کے منار دے اچھت زے تا بے مناروے زکا دا با دا اور زے پا کی بے اور بلاو دا بے دیل اور بلاو چکا قافلہ پلار روانی نو زمانگ دا اور باوگی نی نو دل تا براشی دا با دا دی نخوا نو قافلہ چی برا لدی با سر تجارتو که سبی تواغشتلو سبی پی خرس که زکر طول روزگار بی پا قافلو پا تجارتونو وی ما چی ورو لی می چی دل تا خوچ تکلش تاور خواست نبالیگی نو آغی پسی ورالم وی چی ورالم نو آغی یو عبادت خانه و یو عبادی دا او زد آغی دروازی لورو رسیدم دروازه می والش پد و باران ده یو سلی ده دن نسو کی دار آواز را که سچل ده سو که ماوی چه زم علمه ما تا ور نده وی من خو ما خام دروازه بنده و سار کلاو ور نشو کلاو وی ماو تا ده خوده روی مرق مخی که جده خوده ده پارا مسافره یخنی می که گی باران ده او قافله ران لانا او ده قریشو ده مکی بنده ما دا مکی دا خلقو بخلقو قدر آغا وقتیم کاؤ زکر دا خلق ببیت اللہ لحج عمری لنات نماوت واسطی مخی کلی چیز دا مکیم او مسقافلہ رانا لالا سامان پاغی کلا او یخنی میں کی گی دا شپی زینشت دا خدای دا پار دروازہ کلاو کا وی سلی نکلا اولا خب یا یو بل سلی را گی اگر دا بر نشون تیر انا را مخا مخلا وی ما تیوی دا کم زی میچی میل میم دا مکی سو کی دار تیوی ورو تکولاو کا وی دروازی را تکولاو کلا او یو کوٹی تی بوتلم اوری را تبلک گرم اکلم او سادرون را باندی واچول او دوڑی را باندی خوڑا او دیر زیاد زمی زتو کو دا سی زتی زمو کچی لکا خنیز دی دوستان می یا مخپلوانی دیر تسلیم را کلا چی غم مکوا اس فکر چیونا کہ منگ با دے قافلے سر مرگری کو مکی تبا دے ورسائی اس غم چیونا کہ لار با دا تبرابر کو او خپ اتمینان شپا تیر اکلا وی موریم کلم او گرمیم کلم او آغی زمانہ کی چی دا ملاس دے کم سامان و آغی براکا او خخش پا می مزیدار گرم تیر اکلا وی سار وقتی پاس ولم چی پیس ولم اقا سلی را غیغا چی زمان میل مستیع کلیوا او دا دے عبادت خانی مشر ملاو آغا سالی را آغی وی ما تاوی چی رازا اوی ساری را باندی بیا خما دیدار دوڑے خوانا او مون اکلم وی دا ما دا عبادت خانی سیلی را باندی شوروک دا زمونگ عبادت خانه دا دی سایان چی دا عبادت خانی سیلی را باندی شوروک وی او کوٹی تے بوتلم
وی پا کوٹا کی چی میں قتل حیران شو خدا یا خوبی نم قدا بی خدا وی پا آگا کوٹا کی دا کانی دری بوتانو وی چی ما بوتانو تاو قتل نو دا خی طرف تا بود زماو زما شکلو ٹوٹ میں چی دا خوزیم او دا میانس چی کم بوتو نو آگا دا نبی علیہ السلام نمی واغش چی دا خود محمد بوتو صلی اللہ علیہ وسلم دا دا نبوت نمخکنے خبری دا لکانے خبری او گس طرف تا بوتا چی میو قتل نو دا منگ پا کلی کی اوالکتی چی نمی عمر دے دا دا غبوتو دا غبوتو حیران شم چی خدایا دا دری بوتان دوی جوڑ کری دی او دے منگ لی دلیم نیو دے سنگ جوڑ کری دی او دا دری سنگ جوڑول پا دے کوٹا کے ویزا غا سلیتا گورم اراتا مسکی مسکی گوری خدا خوبی نم کوی خدا وی ما تا وی چه ولی می چه حیران شب وی چه دا بوتان دا چه دی پیجه دی ای می چه آو دا سوک تی دا خی طرف تا خو زمان دی زمان ڈیزین دی زمان نران چه دی سر اخبال تصویر پیجه نی که دا میانس که دا چه دی دا زمان پا کلی کی اوالک دی او نمی محمد دی صلی اللہ علیہ وسلم او دا گست طرف تا دا چا دے دا زمان یو بل دوست عمر اینم دے رازق قصہ دا تکو وی ما دا پادری نتا پوسو کو چی تاسو زمان دا بوتان جوڑ کری دی دا بلی جوڑو او تاسو من لی دلی چی زمان بوتانم جوڑو لی وینا ما خو تاسو من نی لی دلی نو دا سنگا جوڑ کرن او ولیم جوڑ کرن دے که سفل سفل وی اغوی چی زمان پا کتابونو که دا آخر زمانی دا پیغمبر او دا آغا دا مرگرو ذکر دی او دا پا کی دا آخر زمانی دا پیغمبر پورا نقشه دا زمان پا کتابونو که نو دا من دا خپلو کتابونو نا دا آخر زمانی دا پیغمبر بود جور کری دا آغا نقشه لیدلی مو نده چی سوک دی دارتا لیدلی نده غیبانه دا کتاب دا نقشه نم دا بود جور کری دی او دا اخی طرف تا و دا غلوم بی خلیفه او دا گس طرف تا چه دا چه بود تی دا بی دویم خلیفه او تاسو منگ لیدلی نیه دام دا خپلو کتابونو نا دا نقشه رستی دا بوتانم جور کرده زمارون او تاسو پا دی سوچو که چه نا لیدلی سوک دا چه نقشه جورو لیشی نقشه خود دا ارچه دا دوست پیمی نی او دا دوسترگی دی و دوی غوگونه نی او دا یوی خلده دا او دا ار چاہ دا گا یو سر دے او لاسون او خپے او خیٹے دا نو چی دا لی دلی سوک نقشہ کم زی جوڑو لیشی او که لگا پوزا دا نغٹا شو نقشہ بدل نشو یا که پوزا لگا والا شو نقشہ بدل نشو یا که سترگی لگی والی غٹے شو نقشہ بدل نشو تول خلق یو شانتی چا سترگی غٹے چا والی دا چا پوزا غٹا چا والا دا چا رنگ یو شان دا چا رنگ بل شان نو یو شے دیکھنا نو چی نا لی دلی یو انسان دا چا فوٹو جوڑائی او بود جوڑی اندازو لگوی چی دا بے سمر صفت پا کتابونو کی ذکر ہے دا بد پورا ذکر ہے دین چونو پتا دا ماتا چی دون ادا سے پوزنا او قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی گوری دا دا زانم در تنویم اللہ فرمائی والذی ارسل رسولہ بالہدا و دین الحق یظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدہ محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود ذلک مثلهم فی التوراۃ ومثلهم فی الانجیل دا یو صفت ذکر کرے دا نبی علیہ السلام او دا غدا مرگر و یوسو صفتون دل تا ذکر شوی دی چی دا با دا کافر و پا حق سختی و دا مسلمان پا حق بنرمی او پا دی تندو بے دا سجدو نخی موجودی بے دا تندو دا سجدو نخی دا چی دا دی تندو نبے دا عبادت رناغان اخکار رکے گی او دا صفت پا تورات و پینجیل کشتا کزر عین اخرج شد اہو رسی و بل بسال ورکی نو دا خوی دا اوصافو نقشہ دا پا کتابونو سابقا و مخکانو کے خودا شکل نقشہ پا کتابونو سابقا و کشتا وی ما تیوی چی تبی علم بے خلیفے او دا عمر بے دویم خلیفے یوم دادا غنا وورے در وی دویم حضرت ابو بکر صدیق وی یوزل یو قافلہ کی شام تتلیو پا خصائص کبرا کی سیوتی رحمت اللہ علیہ دا واقع نقل کرے او دا دویم ابن خلکان دا علم بے نقل کرے دا پا وفیات العیان کی ویچے شام تتلیو میاوزل نو پا شام کی
ناستو یو سړی راغی، موږ داسې قافله کې ناست یو تجارتي، وی هغه سړی ما ته نېغ نېغ کتل، وی لال کتاب یې راواغست، وی کتاب ته م ګورې او ما ته م ګورې، وی بیا ما ته راغی کېناسته، وی ما ته وی ستا څه نوم دی؟ ما چې زما خو پلانکي نوم دی. د چا زوی؟ د فلانکي. د کم قوم سره د تعلق دی؟ د فلانکي قوم، بنو تی او د قریشو. د کم ځای؟ د مکې. وی یره یو کار وکړه، دا رون دې راته لږ وخایه. ای مې چې زما پرون سکے زرون چاته نخې، وی زما پکې غرض دی، دا رون دې راته وخایه، دې کې مې غرض دی. وی مې چې زرون نخې، وی خلک وی چې تا نه پیسه دی وخایه وتا، وی رون مې وتا وخو، نو زما په دې رون یو تور داغ و. وی ما ته وی چې بس ما خپل کتاب وکت او تا دا لقشا مې وکتلا، ته به د آخر زمانې د پیغمبر نوم بې خلیفې. بس غلی شرمانو، زمانه تیره شو. نو چې کوم وخت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ له نبی علیہ السلام دعوت ورکړ چې ایمان راوړه، نو حضرت نبی ابوبکر صدیق ورته څه وایي؟ حضور پاک دعوت ورکوي او ته څه وایي؟ وی صاحب بې تپوسه در باندې زما ایمان دی، بې تپوس خو ستا د پیغمبرۍ او دلیل هم راته وخا. یو نه دا دلیل د دې لپاره نه چې کدی وخو ایمان راوړم او کدی ونه خو نه راوړم، نه ایمان مې راوړم. هسې دلیل دې څه دی؟ وی حضور پاک راته فرمایل چې په شام کې پلان کې پادری ستا پرون کم داخ کتلې او دا زما د پیغمبرۍ دلیل. وی ما وتال نو مینې رو گور دا د غیب علم نه لري چې په دې خزان خبر کې دا معجزه ده. دې ته معجزه وایي، معجزه دې ته وایي چې د پیغمبر د خولې نه یا د لاسونه داسې کار ښکاره شي چې عقل په هغې کې کار نه کوي او د عادت هم خلاف وي. دې ته معجزه وایي. معجزه چې کله خدای غواړي نو کیږي، چې خدای ونه غواړي نه کیږي. او د غیب علم هر وخت کې سړي سره چې چاته د علم وي نو هر وخت وي. یو علم چا سره شته نو هغه هر وخت هغه سره هغه علم وي چې دې بیداري او څه لیونتوب پیني. او معجزه چې خدای کله غواړي وي، کله چې خدای ونه غواړي نه. دلته خدای غوښته نو د غیبو یو خبر دا نبی علیه السلام ورکړ. او بل ځای کې د عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها نه امیل رک شوی دی. په بخاری شریف کې حدیث دی، امیل ته رک شوی اوبه نشته په سفر. نو صحابه کرام د مانځه وخت راغی، وخت په تېرېدو دی او اوبه نشته. نو صحابه ورغی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ته گیلا وکړه، وی دا عائشه ته وګوره امیل ته رک شوی دی. نو وی دا د ابداه نبی اوس خلق امیل پسې ګرځي او اوبه نشته، مون سره بس کو ټول خلق چا اوبه مون سره نه دی علاقه کې اوبه شته او نه مشکونو کې شته. نو عائشه صدیقه وی حضرت ابوبکر راغی او وی دی په دې تشه کې والم چې دا خلک دي سار کړي تا ولې میل روکاو. او وی نبی علیہ السلام زما په پتون د پاسه سره خې ودو، وی لقې دین نشم چې خدای کلقم نبی علیہ السلام برا ویخشي. وی دې کړه تیمو مایت نازل شو. وی بیا خلک وی ابو بکر ستا سونه خدای امت ته ډېر لوی خیر رسول دی. دا د عائشې نه کامل نو غیر وک شوی او مونږ ورپسې ګرځېدو نه، نو دا آیت ته تیمون به نوې نازل شوی. وی خیر په امیل پسې وګرځېدو پیدا هم نه کړ. اوښ چې به زه سورېدم، وی چې اوښ هم پاسه او امیل د اوښ لاندې پروت دی. نو که علم د غیب مستقل د پیغمبر علیه السلام سره وي، نو د دې امیل پته به ورته لګېده که به ورته نه لګېده؟ ستا خو به ورته پته وه کنه. یا بیا د قرآن نازلېدو ته څه ضرورت و؟ فارس به ورته معلوم و. بعضې مسلو کې به خلکو تپوس وکړه، نبی علیه السلام به وي صبر وکړې، د قرآن د نازلېدو انتظار به یې کو. چې قرآن به نازل شو نو خلکو له به یې خبر ورکړو. نو دا کوم خبرونه چې نبی علیه السلام د غیب ورکړي دي، نو دا د علم په پوزیشن نه، دا د معجزې په پوزیشن دي. دې ته معجزه وایي. معجزه د خدای په اختیار کې، د پیغمبر په اختیار کې نه. کله چې خدای غواړي نو صادره شي، چې ونه غواړي نه صادرېږي. نو هغه د شام پادری چې ستا په قرون کم داخ کتلې و، د قزما د پیغمبرۍ دلیل. رو حضرت ابوبکر صدیق له خدای ډېر لوی برکتونه ورکړي دي، ډېر لوی برکتونه، دومره برکتونه. او د حضور بس فورا نبی علیه السلام ته اعلان کوي، د الله رسوله ابوبکر ستا شو، ستا دی بس، ستا
ستا غلام او دا ابو بکر چې څومره مال دې دام تا ته وقف دومره مینا او یو ځلی وی یو سیس کې پریشان یم یو ارمان مې چې هغه پوره نه شو ادا دی ارمان که زما جیب پیغمبر علیہ السلام خپل جیب کو گنن سخه وی نبی علیہ السلام چې سوی زمر کو ما ټول مال ورته وقف کړی دی خو که زما جیب خپل سو چې لکه سړی څه ته ضرورت شي نو خپل جیب ته لاسو منډي پیسې راوباسي نو چې دقسې نبی علیہ السلام د خپل جیب په ځای زما جیب ته لاسو منډي رانه ونه غواړي چې راکا چې ونه غواړي او چې زه ناست یم چې زما جیب کې لاسو منډي لکه سړی چې خپل جیب کې لاس منډي او پیسې ته راوباسي دا ارمان مې پړلی چې داسې وشي نو څه خبرې دومره مینه محبت حضرت ابوبکر صدیق حضرت خدیجه حضرت علی رضی اللہ عنہم مسلمانان شو او پالکانو کې آزاد مرای او زید ابن حارثه چې کم پیغمبر علیہ السلام په زویوالیم نیولې او ماشوم یې کړو هغه مسلمان شو او په آزاد وینځو کې ام ایمن مسلمان شو رو رو پټ اسلام خوریږي پټ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ خدای مسلمان کا او سنگ مسلمان شو دی وی وی ما پا مکم و کرمہ کی دا عقبہ ابن ابی معیت گڑ چی علیہ سرول وی نبی علیہ السلام دی حضرت ابو بکر و سر دی مرگری و سر دی وی ما توی لک پیرا باندے اس کا وی ما و توی چی زخوا مانت گرم او دا گڑ چی علیہ زمان دی دا گڑ چی علیہ دا بل چا دی سیب نو زه خو پی در باندې نشم څکلی وی خی او داسې ګډه چې هغه بالکل اوچه یو پی پکې نی هغه راکې چې مونږ یې ځان لوله شو ما ورته وی چې اوچه خو دا ډېرې پکې اوچی دي د پیو درک پکې نه لګي بالکل هغه هغې ده ته اجازت دی د پیو والا خو نه ده چې مالک ته نقصان ورسي نو یو اوچه ګډه مې والا راوسته نبی علیه السلام ده وی پیغمبر علیه السلام د هغه اوچه ګډې په هغه غلام باندې لاس مبارک وواله او پتو یې لا سوال هغه د پایو نه ډک شو دا معجزه ده اوس دا د عقل نه بار خبره ده دې ته معجزه وایي کله چې خدای غواړي د پیغمبر په اړه کې واچي یاره کار وشي غلان دې د پایو ډکه شوه او زر زر یې ولشله او موږ هم پی وڅکل هغوی هم پی وڅکل دا مې په سترګو ولیدله او بیا هغه غلان باندې لاس مبارک راښکل نو چې سنگ مخکې وچه وه مخقسه شوه وی ما لے دا ایمان دعوت را کرو وی میں چی بالکل منم ستا دلیل دا پیغمبر ہے میں اولید موجزہ دا پیغمبر ہے دلیل ستا دلیل دا پیغمبر ہے میں اولید بالکل در باند ایمان را ہونم نو ایمان دا مسلمان شم خود پاک ایمان ور نصیب کرو برا چت باندی رونو در ایخ ورید دیشتا که لاندی دیشت چاہتا نی نو برا چت باندی و خیلی برا دیشتا نو صحابه کرام لکا حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دیوی وی او علاقی تا تجارت لتلیم بسرائی و علاقو وی چیغ علاقی تا لارم نوی ال تکی یو پادریو دا پخوانو کتابونو وی تاسو که دا مکی سوکشتا نوی ماوتوی چی او دا مکی وی خان یو خبرمی وورا مای چی سه خبره دا وی ستاسو پا کلی که ولک تی احمد شتا می چه احمد خونی شتا وی دا پلار نومی عبدالله دی او دا نکه نومی عبدالمطلب دی وی می چه دا دنوم خو احمد داری محمد دی می محمد ابنم دی و احمد ابنم دی صلی اللہ علیه و سلم وی چه خانو پا دی میاش که دا اغا دا پیغمبر اعلان کرده او اغا دا خدای رشتون پیغمبر دی او چلار چه زمان سلام هم ورتوه او پا غی ایمان هم را رشتون پیغمبر نو حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ وی بس رالب مکی تجارتی قافلو خو بروزش پیر ایر لگی دنی وی ما کلی که تپوسو که چیسا ناشنا مسئلہ خو ندا پیخا وی ایر ناشنا خو بلا نشتا خو دا عبداللہ زوی فلان کی دا پیغمبر دعوی کرد وی می چې ما ته یو راهب دا قصه وکړه وی ورلم د نبی علیه السلام په لاس کې میلاس کې خود او خدای پاک ایمان را نصیب بل یو صحابي دی حضرت طلحه بن عبید الله او یې خوب می ولید درې شپې پرله پسې می خوب ولید چې توره تیاره ده او په دې توره تیاره کې یو خشته ښکلې سپومۍ راښکاره شي وغه رڼو کې
چې مې وکتل پاغې را کې ابوبکر ناست دی او علی پکې ناست دی او بی بی خدیجه پکې ناسته ده او زم ورله مغه رڼا کې کېناستم وی دا خوب مې درې شپې ولید. نو حضرت ابوبکر سره چې ما خو داسې خوب ولید وی خوب دې ټیک لیدلی دا رڼا د نبی علیه السلام د نبوت او د پیغمبر. نو پلار مې رالی او هغه خندق ته مې ورغورځی او نبی علیه السلام ولاړ دی هغه مې ترا کړه. پلار دی کافر دی هغه دی ورغورځی او نبی علیه السلام دی بچ کی. نو یې ورلم خدای پاک ماتم ایمان را نصیب. حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ وی ما خوب ولید او وی دا پخوانو کتابونو نراتا پتم لگی دلی وان او پتم لگی دا چه مکہ کی او سلی دا نبوت داوام کردی دا نو ما رو رو لیگا دی دا بنو غفار قبیلیو چه تلال شو مالا معلومات والا وی چه رو ملا وی واپس راغی وی چه را مکہ کی اولک دا پیغمبر داوام کردی دا او دا دا خبرې کوي. وی مې چې پورا خبر دی راو نوړو لږه په خپل ځم وی په خپل لاړو وی چې لاړم یریدم چې اسې نه دشمن لې په ګوتو ورنشم. نو بیت الله لخ به خلق راتل ناس ته ما خام شو. نو حضرت علی راغی ما ته وی چې میلما مسافرې مې چې او وی راځه ما سره ډوډۍ ل وی کور ته بوتلم ډوډۍ را باندې وخوړه چې اسې نه راځه نبی رسول الله دشمن چته دی. وی سار بیار عالم بیت اللہ کے ناس تو ما خام شو وی بیا علی صاحب راغی چی ملمت آتا جو خپل مراد لا ندی ملو شوی میں چی نا وی رازا دا نبی علیہ السلام دے قوم با دی ملمنو خدمت کن وی بیا بوت لر رولو مددو کے خدی چند دا کی خدای مبخا دا که کار دا من جماعت کی شورو دے تاسو پا خپل اولی دا الحمدللہ او قرضداری دی پکی دا کار دیر پیسے پیو لگی او نورم پکی دیر کار دے. نو پورا تعاونو که الحمدللہ اس کو جماعت برا سفون مانزتا برابر شو آرزی دارین پکے چولی دی باستاسو پا تعاون بانده جور شو مون والا عام چندن دا غخت گوار. نو زمانو وی ما خام بیا علی سے بوی که دی ملمت اخپل مراد ندی پورا ما وی نا وی رازا بوی اتلم دوڑای را بانده و خوانا و ناغغا گو کو نماسو یار ایدر وی پدری مورز بیا ناستون وی بیا ما خام شو. نو علی سے بیا دا گوتی انہوں چھے ملمت اللہ اقبل مراد ندی پورا ما ویچے نا ای رازا ای روڑے را باندے خوڑا. نو پدری مش پیران تا پوسو کچھے ملمت دا کم زے او صد غرز دے چھے دریش پیدل تا پرو دے ای میں چھے دا برے دعوہ کرنے دا ما رو رو لے گا چھے معلومات ای رو رو خواگا پورا خبر رو نو نو پا اقبل رالم چھے وسر ملاو شم وی علی سے بیو چھے بس لار دیو منتخا اگم کا وزی مرگری ما یرے گا او زبا دیو سر ملاو کم خوچی پلا رزو نو ما سر با یو زیزے خو اسے نا سوکرا ماندے شکیان نشی. نو کما سوک دا سیو لی دل چی زبا پتا یرے دم چی غزار در ماندیو نکی نو زبا دا متیازو پا بانا کینم یا با دا سپلے سمولو پا بانا ٹیٹے گم تب راتا نو درے گی نیغ بازے چی پی نشی جی دے مرگر وی پدا گا چلی نبی علیہ السلام لو رسولم حضور پاک پا دار ارقام کی ویده نبی علیہ السلام پا لاس باندی خدای ما تا پوسونا وکل معلومات مواغش تلو اللہ ایمان را نصیب که مسلمان شو وی ما ہوتے چی دا اللہ رسولا دا دین حق دے کنا حق حق دے زکر تخو پاک داخل شوی نوی دا دا خلقو نا پت والی دلتا منگا استانسی وی ما نبی علیہ السلام میں چی ما تلا دا خدای را طرف نا حکم ندشی کولاوی لار وی چیز خو پی ورا لب گو را یا پڑا که سونا یا روا او یا چی ایمان یا رو سونا پڑی مضبوط شو وی دا بیت اللہ خوا کیو دری دم او ما دا طول و کافرانو پا منس کی دی اعلانو کچی اشهدو اللہ الہ الا اللہ و اشهدو ان محمد عبده و رسول وی کافر را باندی را پا ملشو او وی والم او دونے زخمی کلم چی بے ہوش اکلم حضرت عباس را غیغت اخلاص کو او وی تاسو چی قافلہ یمن شام تزی در دی پا قومم لار دا نو کدا مل شنو بیا با دوی دشمنی در تا پیخی قافلہ بم سنگ پا لار دی وی چی ہوش گر عالم بیا میلانو کا بیا والم خلق بیا تی حضرت عباس در نبی علیہ السلام تر اخلاص کو وی پدرین دل میں بیا چی غوار وی بیا نبی علیہ السلام را تا وی چی دا سیو کا چی زخ پل وطن تزان او کله چې خدای پاک اسلام لغاو لبور کنو بیا برازی
دا یو کس دیر کسان خدای پاک مسلمانان کل یو ڈالا نو رب العالمین تا خدای پاک یو بل اعلان ورکر وانذر عشیرتک الاقربین وانذر عشیرتک الاقربین او وخفت جناحک للمؤمنین خپل نزدی قوم دیو یا رہا تا اللہ دا عذاب لنبی خو پٹ پٹ تبلیغ و درے کالا پٹ تبلیغ نبی علیہ السلام خپل قوم یا رہا علی سے ابتوی دا سیو کا ڈوڑے کا او زمان دا قوم مشرار ناغون کا حضرت علی رضی اللہ عنہ ڈوڑے اکلا او دا نبی علیہ السلام چکم قوم دا غی سلویخ کسان مشرانی ٹھول ناغون کا او علی سے بتوی چی سیب دا خطول دا قوم مشرانی چی ڈوڑے والا قوم ما سر خسنشتا وی تا سر سدی وی یو سا غلدہ یو سا درینیم کلو تا ہوئی تقریبا او یو دا چیلے یو دا یورون پروت دا, دا, دا لاس دالے چا او یو پیالے پیری وی بس اللہ و برکت وا چاہی نونے وی سلویخ کسان امراوستل وی یقینو کا چی اگا سلویخ تو کسان ٹول کے ناستل انو دا درینیم کلو سشے دے غلہ او دا چیلے للاس غوخ بسو نئی وی ٹول پی مارو شو اسلویخ کسان او اسی پاتیم شو وی بیا نبی علیہ السلام میں چی دا پی پٹولو اس کا وی اگا یو پیالے پی پٹولو میں اس کل ٹولو اس کل او بیان پکی پاتی شو وی نبی علیہ السلام اس کوشش کئی چی دیر دا ایمان دعوت ورکی وی ابو لہب دا دا نبی علیہ السلام ترو وی اگا پوے ہو نو آغا گڑے وڑے خبر شورو کڑے نمبر چالا پا خبرو کے نورکاو او دا حضور پاک عادت مبارک بداو چی چا با خبر کولی دی بچے پو چی خلق با خاموش شنو خبر بے شورو کڑا نو آغا مجلس خاموشے تا پرے نخواو دا یو شاہ اللہ گیا دیو علیہ السلام پا دے سوچ کے دیو چپ کی کا جی یہ دا پاکی میانس کے دے اسلام ایمان دعوت ورکم ترم دے مشرم دے احترامیم کئی او اللہ گیا دے نو آغا چپ کی گی نا خوچی سنگے خبر اخلاص کرنا بولا حبی زی چیزو خلق پاسو ارو دا خبر موقع نبی علیہ السلام تا پیخنش پس ابے بیا پی دعوتو کن بیا بولا حب و سردہ چلو کن پدرین دلے بیا پی دعوتو کن بیا راغون کل ابو لہب بیا غصے خبر شورو کرے چی پیغمبر علیہ السلام تا موقع دا خبرو ملو نشی ہو یو زیل چپ شنو زر پکی نبی علیہ السلام میانس کے خبر وردن نکلا اے گورے زستاسو دا قوم کسے دا چارواری ما دا چاد دا ترزوی ما دا چا دا ماما زوی ما خپے جنے ما لخو دا یو خکولی دین ناکلے او دا غا دین نی چی دا طولو پیغمبرانو دین او دا ابراہیم علیہ السلام دین دے او دا دی بوتان عبادت پرے دے دا خو تاسو پا خپل لحظ جوڑ کردے دے دا خیر او دا شر مالک اللہ دے دا بوتان دے دین بچی مگوارے دا دی بوتانو نزامن مگوارے دا دین شفا مگوارے دا دین دا ضرر دا فکیدل مگوارے دا دین خیر مگوارے دا دین بارانونا مگوارے دا عرص چو سمرہ خیر دے دا دا اللہ پلاس کے دے او دا شر دا چاپا قبضہ کے دے دا اللہ او دا خود رسول زما پیغمبری امانے دا پیغمبری امتا غر چلا سمی در تاوے وی دا ٹولو نمخ کے ابو لہب غصہ شو او بدی را دیرا تاوے نبی علیہ السلام تا چی دیرا دیرا گنٹر او دریش پی دا خلق و وقت زائے کا دا دا پیغمبر علیہ السلام سخت دشمنی دی بدبخت کرے او بیا دا صفا پا غنڈے نبی علیہ السلام اعلانو کا بل حکم راغے وستع بما تؤمر چی دا کم حکم دا تکی گی اس کلاو اعلان شروع کا مخ کی پٹو نو نبی علیہ السلام دا صفا غنڈے دا خا او ٹول خلق رو بلن ٹول راشے او خلق تے ویا صباحا دا اغا وقت دا واس کی گی چی دا خطر اعلانی نو ٹول خلق کے ناستل او چی سو پخپل نو شورات لے نو کرے رو لے گا ذکر نبی علیہ السلام کو خلق دیر قدر کو دیر عزت اور دیر احترام بے کو جس چل خودے نو ٹول خلق راغ لد دا مکی دا ہر کور فرق پکی موجود دے نبی علیہ السلام و تاجیب خبر رکھے وی لبستو فیکم عمرن تاسو کے ما سالویخ کالا تیر کردے صدا پاسا نو کہے تاسو دا سنگ منتے ما نو ٹول پیو جب آواز ور کئی وجدناک صادقا و امینا تب منگ رشتونے و امانتگر منتے وی یو خبر ہے تدوی مکم فزا در تویم چی دا دی غنڈے نا شا تا یو لخکر را روان دی او پا تاسو ام لکی سرا دی چی تاسو وی نا چی نشتا زمان خبر وو مانے اگی و تبی یو بالکل من
فمونږ لخر راتلی نه شو مونږ هیڅ جو نشته بیا ولې مانې وی تا چې ته دروغ نه دی ویلی وی خانو انی لکم بین یدی عذاب انی لکم نذیر انی لکم بین یدی عذاب انی نذیر لکم بین یدی عذاب زستاسو لدم الله د لوی عذاب نه مخکې ویرونکي راغلي دا شیر بد کړه څه مصیبت جوړ کړی موبایل خلق بند پکې لګولی جمعات ته چې راځی موبایل هلته بندوي خیر یېر شوی به غریب د انسان دی یېرېږي د بنده نه نه چل به نه ورځي خیر دی بعضې وخت په انسان حیبت را شي نو چل ما دوستان راغلي ما یې پخوا به خلکو در تسبې په لاس کښې اوس د تسبو په ځای موبایل لاس ته راغلی هر چا سره لاس کښې موبایل موبایل مونږ سره پخپله موبایلونه دي هر چا سره لوی غم جوړ ته جوړ دی نو بس دنیا په دی کښې اخته نو بعضې وخت په سړي حیبت را شي خیر انسان زوک بین ما بھائی بہر کے خبر دی پورے میں کولا چٹولو تے دعوت پر کلوم بے ابو لہب را پاسے دو پر نبی علیہ السلام دا کانی گزارو کر او خیرے و تو کتب بن لکا لکا لہان دا خدای ری دا سے کم مند دیل بلی لی اللہ قرآن شریف کی پر نبی علیہ السلام خپش و آیت نازل کتب بس یدا لبی لہب و تب خدای دے ابو لہب حلاک کی دا خدای خیرہ خو بیا یقینی دا خدای خوچہ رسوال نہ کئی او دی ظالم نور ظلم سوناو کا اگر دا قوم لچی دعوت ورکو دی پکی رکاوٹ شو کلی لچی دعوت ورکو دی رکاوٹ شو نو دا پیغمبر علیہ السلام دولونا دا دا پا بچو پیدنوے یاو ام کلثوم او یو بی بی رقیہ دا دا دو زامنو عطبہ و عطیبہ پا اگوی وعدبے بلکے اگوی را لے لو نبی علیہ السلام تا اخپای لونا پر خود دی دیوانی علیہ السلام بیل خپش او دا عطبہ را چی دا ابو لہب کم دا یو زوی دے او دا پیغمبر علیہ السلام زم دے دی راغی او دا نبی علیہ السلام کمی سے اشلاو او دا نبی علیہ السلام پا مبارک مخبانی لارم تکلے سپیرت نو حضور پاک وقت یو خیرہ اکلدالا نواتا وی خدای دی پس پی اخرا نو چی دی لار نو پلار تے الوی نو پلار پر پیدو شو اے بچے دا خیرہ ہو قبول ہے من خواہ سر لگ زیادتی ہو کہ لونہ مدہ پر خواہ دیں اور بیا دا چل دیں موکو اتفاقا دیتا گورا چی دوی پہ یو سفر تا تجارت کی دا گا وقت روان شو یا علاقی تا رسید نو ال تا کی دمک ہولا نو پا آغا علاقہ کی چی کم مشران خلق وغی و تبی تاسو غلط دے کی خیمے خاخی کنے وی ولی وی دل تا در اندگان دیر زیادتی او دا شپی اکسر ام لکی نو ابو لہب سر یرشوا نو زوی تیوی بچے تا تا خو خیرم شوی دا سوکتل ندی خبر خپل حفاظت کوا او دا خپل قوم تیوی وی زمار دی زوی بسوک حفاظت کئی ٹول و تاوی سیب منگ بے حفاظت کوا ولی یرے گی خو کدر اندگان رازی نو پا منگ برازی منگ سر تو رشتہ منگ سر دانگو نشتہ سنگ براشی وی لز پا دی زوی یرے گم اگا خیرے پڑکے و خو چاہتے اگا نکاو نو یولوی اٹھیلا و پاغی دا پاس زوی لا دا کمبلے او تولے برابر کوئی بچے تا دلتا سملا او نور خلق گیر چا پیو جٹولو تخکار چا سشے دیو نخورے نو چنی مش پشوا نو یو سپیر آغی زنگلی خلق گود دیو خدای پا خلق خوب راواز نو دا یو یو کس خلب بنیائی او نیغ زی نقد ابو لہب زوی عطبلا ورور سید دا آغا خلی بنی کلا او چی بنی کلا نو سپیو چگا والا دی راویخ شو دو چغ اکلے چو چغ اکلے بس پی پی عملہ اکلا نا مرے نیونی وہ چی ترسو قوم ورسے دے بے چیر پر کرے نا حضور پاک آگا خیانہ و تقبلش نا خدے دیکھوا مخالفین و مخالفتم شروع او دیر کسان خدے پاک دے اسلام پا دیرہ کمنا داخل کرے نا گولی رونو دے اسلام دونا پاسانتیانا دے خورخا دیر نبی علیہ السلام دیر لے محنت کرے او دیر زیاد تخواری کرے او صحابہ دیر محنتونا وزر کرے دیر نور واقعات بائندہ جمعہ کے درتا ہوئے دعا ہوکے رب العالمین تم دے نبی علیہ السلام پر نقش قدم روان تھی خدای دے حضور پاک دعا ہوکے چیخ دے خدود نبی علیہ السلام دے کلی دین خدای زمان نصیب کی زمان جند و مرگ اللہ پر شریعت نصیب کی رب العالمین دے دنیا و داخر خیرون نصیب کی اور چی سوک مریضان دے دارد آخان لالام بیمار دعا ہوتا ہوکے نورم سوک مریضان دے اللہ طول شفا ورکے او سوک تنگ دستی اللہ دا حلال رزقی نصیب کی مردگانو تم دعاو کے دا غازی شاہ تم دعاو کے چلے مغفرت نصیب کی والسان علیہ اللہ صبر ورکی
او د نیاز علی خان ددم یو مرګری بیمار دعا وتو کې چې الله ولې روح صحت ورکي. څوک چې په دې مجلس کې په کورونو کې مریضان دي الله ټول له شفا ورکي. دا د کارخانو نه یو مرګری دی هغه زمونږ د دې کیسټو خدمت کوي حبیب الله نومې دی. دا هغه ماشومان نه جوړه دي بیماران دي الله دې ولې شفا ورکي. خدای ټول مریضانو له شفا ورکي. الله ته زمونږ ناراضي شي. خدای د دین د پاره مون قبول کړي. خدای د دنیا او د آخرت دواړو خوشاله نصیب کړي. څومره چې زمونږ دوستان دي لري لري زین راغلي دي خدای ټول له دواړو جهانو خیرونو برکتونو ورکړي. او خدایا تم د غمونو د دنیا او د آخرت نه په حفاظت او په امان کې وساته. او آخر وخت کې په خدای دا کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله. اے مالداران وي باز غریبانان هغه پیسې ورکړي چې موږ د قران شریف ختم ورکا نو ختم مو د قران شریف دی وکي او ختم د ایصال ثواب د پاره خو پیسې غشتل خنلی او که بغیر د ایصال ثواب نه د مړي د ایصال د ثواب نه علاوه نو غشتي په هم شي خیر پروا نه شته. یو خزه د خپل خاوند اجازه نه بغیر بازار ته ځي نه بازار ته د بے پردی بازارون ته اکثر پګي بے پردگی ول خاوند اجازه نه بغیر بنځي. خزه د خپل سر ویخته کټ کئ د خزه د پاره سر ویخته کټ کول دا ګناه ده نه ناروا دي. صحابو خلاف خبر کول دا خبر نه ده. دا کوم صحابو چې قران شریف کې کوم فضیلت راغلی دی او دا غي فضیلت نه سو کې انکار کی دا کفر دی او اوس عام صحابو په خبره فسق دی لوی ګناه ده. دا خلاف خبر دی. بعضی نات خوانان د غانو په شکل سندره وای دا غوی ناتونه وای دا غانو سره تشبیه ګناه ده. سیګریټ او نسوار باندې او دست نه ماتيږي ها خسکلی خندی و چولی مخنی زانت ساتا. یا سو قرات که ده کلیمه پا میانس که توخه یا پرنجو کی پا منزه که اسم پی نرازی پا توخه و پا پرنجه خیر ده او میانس که چیو که یا تبیار سر نشورو که